مرکزی صوبائی مشرانو وزیرانو صاحبانو دا پارلیمنٹ ممبرانو او په حال کې ناستو د عوامي نېشنل پارټي ډېرو غیرتي ملګرو د ډېرو ضلعو صدرانو سیکرټریانو او ډېرو ګلالو ملګرو د ټولو نه لومبی ستاسو ډېره مننه چې تاسو په دومره لنډ نوټس په دومره ګڼ تعداد کې په مینه او اخلاص راغلئ او دومره اوږده تقریرونه به واورېدل په ډېر صبر او استقامت سره دا د اجمل صاحب سره ستاسو د مینې اظهار دی هغې مینې تاسو راوستی خلک قبیلې لري قومونه لري پنډونه پنډونه وینې لري تاسو وینې نه یې راوستي تاسو مینې راوستي نو تاسو ډېره مننه دی د نن تقریب کې تاسو څومره ګډون وکړو او دا تقریب به دروند کړو عزیزانو اجمل صاحب باره کې ډېرې خبرې وشوې زه هغه خبرې دوهرول نه غواړم زه لنډې یو دوې درې خبرې تاسو ته کول غواړم اوله خبره دا ده چې اجمل صاحب د مرکزي ایشیا د هغه روایت علمبردار او د هغه روایت نمونه وه چې احمد شاه ابدالي جرنیل وو احمد شاه ابدالي شاعر وو احمد شاه ابدالي قومي مشر وو بابر ظهیر الدین بابر مغول بابر چې وو جرنیل وو شاعر وو سپه سالار وو سیاسي رهبر وو بادشاه وو دغسې نور ډېر نومونه زه اخیستی شمه خو اجمل صاحب باره کې هم زه دا وایم چې هغه هر اړخیز شخصیت وو صحافي وو استاذ وو شاعر وو فلاسفر وو سیاسی رهبرو دا ټول خصوصیات په خپل شخصیت کرا جبو لہذا خبره کتابونه لیکل کې دي شي خصوصا خبره تاسو کول غواړم چې هغه چې کومه ایسا د پښتنو د تاریخ په ارتقا کې خصوصا په شلمې پیړۍ کې ادا کړی دا ډیرو کم خلکو ادا کړی دا ورته خبره ده چې د باچا خان په قافله کې د ولی خان په قافله کې هغه د دې قافلې تندې ټیکو داسې ځلېدو لکه په تندې باندې د ښکلي سړي په تندې باندې ټیک ځلېږي داسې ټیکو وایي چې دا نوخار کې چې سیلاب راغلی و 1929 کې وایي چې نو ګنګا خړو کې خلکو ټیکونه موندل نو دا ټپه خلکو وویله وایي چې که اباسین راغلی نه وې په ګنګا خړو کې به چا موندل ټیکونه اجمل صاحب هغه ټیکو چې د تحریک د تندې پر ځلېدو او شلمې پیړۍ ټوله د راړه پوجه روښانه عزیزانو دا ویل غواړم چې د چې هیڅ نه وکړي هیڅ نه وکړي صرف د غیرت چغې لیکلې وې صرف د غیرت چغې چې لیکلې وه هغه کافي وه د که بل هیڅ کار نه وکړی د غیرت چغې کتاب چې ټول عمر دپاره د پای باندې ژوندی وو عزیزانو زه ځان خوشقسمته ګڼم چې زه د هغې نسل نه تعلق لرم چې د اجمل صاحب د فکر په سیوري کې مونږ راستر شوي وو مونږ هغه زموږ استاذ وو ما هغه په 1968 کې ولیدو چې کله پښتون سویم فیډریشن جوړ شو دا باز محمد خان جو مونږ بنو کیو او بنو په دوره دی راغلو او د سره ملاقات شو او هغه تعلق هغه نه پس ټول عمر دا تعلق اثر پات شو رښتیا خبر دا ده چې هغه په فکر کې او عمل کې فرق نه و سمې چې وی او سمې چې کول پغه کې فرق نه و د ملګرو په خبرو کړی زما مخ یو زور ته چا وایي چې دغه شاباز دفتر کې د بالاخانه کې وو نظر باغ فلیټس کې د کنینګ پارک ته مخامخ دفتر کې چا ورته وایي چې دا د بچو فکر ولې نه کوي تعلیم فکر وکا روزګار فکر وکا مستقبل فکر وکا هغه ورته ډېر په وسلې ووي هغه وایي چې ما خپله مینه تقسیم کړې ده په دې ټول کام و تقسیم کړې ده هغه وایي زما بچی دې خفه کېږي ما که هغه برخه پکې کمه رسېدلې ده نو دا ځکه چې ما مینه تقسیم کړې ده ټول کام بچی زما بچی دي داسې خبرې ډېر کم خلک کولی شي عزیزانو بیا که دا اړخ راواخلو چې کوم ملګرو ووي هغه زه نه وایم دا اړخ راواخلو چې د لرو برو پښتنو منځ کې یو پل دی زه په دعوې سره ویلی شم چې ټولو نه غټ پل باچا خان او فخری افغان باچا خان چې هغه په خپل ژوند کې په افغانستان کې لرو بر پښتون منځ کې یو تعلق پیدا کړی او په مرګ یې په جلال آباد کې مزار جوړ کړو او دا پل یې ژوندی وساتلو د هغه نه پس زه تاسو ته وایم چې اجمل صاحب وو چې لرو بر پښتون منځ کې مفاهمت رورولي او تړون پیدا کړی او په افغانستان کې دغه سي احترام وخت موجود دي لکه دلته چې مونږ نن ناشو ده په یاد کې دا تقریبا منعقد کوو نو ځکه عزیزانو نن چې دا یاد مونږ تازه کوو نو باید دا یو څو سوالونو ته جواب ووایو اول سوال دا دی تاسو کوم ډیرو خلکو په ذهن کې دا سوال دی چې دا حمله ولې په عوامي نېشنل پارټي باندې ده ولې دهشتګرد د دې پارټي دشمنان دي دلته خو ډېرې پارټۍ دي ولې عوامي نېشنل پارټي عزیزانو دا تعجب خبره نه ده عوامي نېشنل پارټي د دې خاورې مدعي ده د دې خاورې دعویدار ده دلته خلک نلکې جوړوي سړکونه جوړوي مګر خپله خاوره خپل اختیار بل څوک نه وایي
دلته خلق دور ډیره خبره کوي پښتونخوا بل څوک نه وای بل چا نه ویلا نو چې غل راشي ډاکما راشي چې کور لوټي کور قبضه کوي نو ملمه پسې نه ګرځي د کور خاوند پسې ګرځي او امیر شفټي د کور خاوند ده او ان شاء الله خاوند به وي بل سوال ده چې ډیر خلک پښتنه کوي چې دینه څه جوړ شي دا به څه کیږي دا تشدد دا جنگ دا عالمی جنگ چې پښتنو په خاوره راغلی دی یو طرف ته امریکا ده بل طرف ته القاعده ده بل طرف ته څوک دي بل طرف ته څوک دي دا به څه کیږي عزیزانو دې جواب زه تاسو ته وایم چې څه به کیږي په دې خبرې تسلي ساتئ چې پښتون کام به وي افراد موږ کې ځینې افراد به یو ځینې به نه یو ځینې به ژوندي پاتې شو ځینې ژوندي پاتې به نه شو خو زموږ کام به وي زموږ وطن به وي دا ګلالۍ خبره به وي دا پښتونخوا به وي دا د پښتنو غیرت به وي دا د پښتنو ننګ به وي دا به انشاءالله برکرار او دا زه ولې وایم دا زه ولې وایم چې داسې دا ځکه وایم چې دا موږ جغرافیا داسې ده موږ داسې کې پراته یو چې په موږ ډېرې چپې راغلي دي دلته سکندر راغلی دی سکندر اعظم سکندر مقدونی دلته چنګیز راغلی دی دلته بابر راغلی دی دلته تیمور راغلی دی دلته اورنګ راغلی دی دلته فرنګ راغلی دی دا نمونه نه دي دا خو نمونه دي تاریخ په کتابونو کې مګر دا تش نمونه نه و هغه وخت چنګیز خان باره کې یو مورخ لیکي چې هغه د خپل وخت ایټم بم و هغه چې کوم ځای راغی داسې به ولکه یو ځای باندې ایټم بم وغورځوي هغه راغلی زموږ په وطن باندې بابر راغلی دی بابر د کتاب ترجمه ما اوس ولوسته بیا هغه بایوګرافي هغه سوانح عمري خپله چې لیکلې ده هغه وایي چې زه د افغانانو وطن ته لاړم باجوړ باندې ورکوز شم نو افغانان راپاسېدو ما دوی ووژل او د دې د سرونه منارې جوړې کړې کله منار سخت فرض کړې کې کله منار ککریو نه منارې بیا وایي چې اګو ته لاړم کوار ته لاړم بنو ته لاړم هلته بیا دوی ووژل د دې سرونه منارونه جوړ کړل دا په موږ تیر شوي دي عزیزانو او موږ شته یو او دا ځکه چې د بابر او د چنګیز خبرې لاړې د بابر او د چنګیز خبرې لاړې د افغان کیسه باقي د کوهستان کې عزیزانو بیا د اجمل صاحب په حواله سره څوکې خبره کوو اجمل صاحب دا لاره خوښه کړې وه کومه لاره سیاست کې د باچا خان لاره د ولی خان لاره دا ټول عمر د دې لارې پیروکار وو فکر کې هغه د صنوبر حسین کاکا جی هغه د کلندر مومند هغه د لطیف وهبي د اولسي ادبي جرګې پیدا کړی ادیب وو هغه په فکر کې دا عنصر ډېر نمایان عنصر وو هغه د غریب دپاره هغه د مظلوم دپاره د دې خاورې د مظلوم خلکو دپاره ټول عمر جدوجهد وکړ او دې جدوجهد کې یوه خبره د هغه په شعر په ژبه کې وکړمه چې دا پارټي دا تاریخ دا لارې خوښه وه وی چې خیر دې کمې سپي وخوري او یا مې سړی ولوټي خیر دې کمې سپي وخوري او یا مې سړی ولوټي دا لاره د یار تر کوره تللې ده کګه نه ده دا لاره د یار تر کوره تللې ده کګه نه ده دا د هغه نظریه وه دا د هغه منشور وو او دا نن چې کوم خلک تشدد کوي دا کوم خلک چې زموږ وطن په وینو لړي نو هغې باره کې ویلي وو چې د وطن زخم لیمو ته ور نږدې کوي د وطن زخم لیمو ته ور نږدې کوي که دا کسي لږ د پت په وینو سره شي که دا کسي لږ د پت په وینو سره شي عزیزانو دا اجمل صاحب وو دا دغه فکر وو دا د هغې لاره وه او مونږ لکه څنګه زما ملګرو مانه مخکې ووې مونږ په دې فخر کوو چې مونږ په هغې لاره روان یو سرونه په تلې کې خو په هغې لاره روان یو او صرف روان نه یو تاسو وګورئ چې څه کامیابۍ مو کړې داسې وخت کې چې دنیا لګیا ده زموږ وجود ختمول غواړي زموږ دشمنان دنیا ټوله نه دنیا هغه خلک چې پښتون د وجود دشمنان دي داسې وخت کې مونږ خپل نوم شته کړو پښتونخوا خیبر پښتونخوا تاسو عزیزانو زه د خلک وایي چې دا شپېتو کالو مثلا شپېتو کالو نه وه سیکان چې راغلي وو 1820 نه پسې سیکان دلته راغلي مونږ شناخت ختم شوی وو تاسو وګورئ تقریبا یو نیمې پېړۍ پس مونږ خپل شناخت بېرته باور شو مونږ صوبایي خود مختاري اغېستې ده تاسو زمون کام ته لا اندازه نشته چې موږ څه شی اغېستې دي عزیزانو زه اعتراف کوم چې خلکو ته ډېرې مشکلات دي بېروزګاري ده مهنګایي ده ګراني ده بجلی او مسله ده ګیس مسله ده دا ټولې مسلې شته خو تاسو ته ډاډ درکوم چې دا د لږ وخت خبرې دي ځکه چې مونږ اختیار واغستو مونږ تعلیم د دې نه پس به دلته کیږي صحت محکمه اسلام آباد کې نه پیښور کې بي دغه سن ماحولیات کلچر سوشل ویلفیر سپورټس دا ټولې محکمې چې دا راغلي دا تاسو مخکې دا خبره کول غواړم چې اجمل صاحب د وفات نه پس زمونږ قائد اسفندیار ولی خان اعلان کړی وو چې اجمل صاحب په قبر باندې مونږ بره جوړو
دغه مقبره نقشه پاس شوی دا هغه مقبره ته 50 لک روپیه بجه منظور شوی دی د بل میاش کې په کار شروع شي ان شاء الله تعالی چې څوک په دغه لاره تیریږي د اجمل صاحب قبر ورته سرګند ښکاری د وطن خورې ستا د زړو شوندو دعا زیم په زیږیدو باندې چې فخر کوي هغه سنگین بچی د ستا زیم زه خو رڼا یم رڼاګانې کله په زنجیرونو کې تړلی شي څوک زه خو رڼا یم رڼاګانې کله په زنجیرونو کې تړلی شي څوک او زه خو فولاد یم فولادونه کله په خوله منډلی او خوړلی شي څوک.